راځو یو ځل بیا د کمپیوټر سیمولیشن په مرسته په دې باندې نور هم ځان پوهیو چې کله مونږ انبایزد سیمپل ویریانس یا د نمونې لپاره نامنحرف ویریانس محاسبه کوو، ولې مونږ په ان منفی یو باندې ویشو، چې د هغې له مخې بیا مونږ د ټولنې لپاره یو انبایزد ویریانس یا نامنحرف ویریانس اټکلوو. نو دا سیمولیشن داسې کار کوي چې دلته راځي او په تصادفي ډول پاپولیشن ډسټریبیوشن رامنځته کوي. دلته په هر یو کې پاپولیشن ډسټریبیوشن بدل بدل دی. دلته د پاپولیشن اندازه 383 ده او بیا مستقیما له همدې پاپولیشن څخه د دې پارامترونه محاسبه کوي. دلته 17.9 او وریانس 15.15 دی. بیا همدا پاپولیشن کاروي او له دې څخه نمونې اخلي او د نمونې اندازې د 2.76 ترمنځ ساتي. بیا همداسې نمونې ترېن اخلي او هرې نمونې لپاره احصایې دلته ځای پر ځای کوي. د بېلګې په ډول دلته سیمپل مین او سیمپل ویریانس دلته ځای پر ځای کوي او په ځانګړې توګه بایسټ سیمپل مین یا منحرف سیمپل مین او منحرف سیمپل ویریانس محاسبه کوي او همدا بیا موږ ته د دې په اړه معلومات راکوي. تاسو کولی شئ چې په هر یو شکل باندې کلیک وکړئ، رانږدې شي او دا تر څو په ښه توګه دا مطالعه شي. نو اوس دې لپاره چې په دې باندې تفصیلي خبره وکړو چې دا هر یو ګراف یو یو موږ ته څه شی راښیي په هر محور کې، دا ما د دې کاپي اخیستې ده او په بله ورقه مې ځای پر ځای کړی. راځو هلته پې خبره کوو. نو دا شوه د هغې صفحې کاپي. په دې حالت کې موږ سره ګورو چې د ان شمیر چې دی هغه څو دی، 509. دا زموږ د ټولنې اندازه ده. نو د دې اوسط یا مین د محاسبه شوی 10.6. نو رابشو دا مونږ ګورو چې په لاندې ګراف کې دلته ښودل شوی دی 10.6. دا یو دی 10.6 د دې مین دی. همدارنګه د دې سیمپل ویریانس ګورو. هلته پورته مونږ په مثال کې ګورو چې د دې ویریانس 6.8 دی. لاندې ګراف کې دا هم ښودل شوی چې د دې ویریانس چې دی دلته دی 6.8 دلته اندازه شوی دی. نو دا کیڼ لاس چې کوم ګراف دی، دا موږ ته یو څو په زړه پورې خبرې کوي. رابشو وبه ګورو چې لومړی خو دا چې په دې باید موږ پوه شو چې دا چې دي بایسټ سیمپل ویریانس دي، یعنې دا منحرف دي، بې طرفه نه دي. دا هم او دا هم دواړه چې دي بایسټ سیمپل ویریانس دي او دا محاسبه کیږي د څه شي له مخې. دا محاسبه کیږي بایسټ چې محاسبه کیږي کله دې لپاره مونږ دا فارمول کارو چې ټول ډیټا پوینټونه مونږ راخلو د آی له یو نه تر کوچنی ان پورې، ایکس آی راخلو منفی د دې ایکس مین یا سیمپل مین د دې راخلو. دا چې مربع کو دا تقسیمو په سم باندې ان باندې، په ان منفی یو باندې نه ویشو بلکې په ان باندې ویشو. دا ګراف مونږ ته یو څو په زړه پورې خبرې کوي. لومړی خبر دا چې هغه حالتونه یا هغه سیمپلونه یا هغه نمونې چې مونږ پکې ویریانس ډیر کوچنی محاسبه کړی دی، دا همغه حالتونه دي چې په هغې کې سیمپل مین یا د نمونې اوسط چې دی دا د حقیقي مین یا د پاپولیشن یا د ټولنې له مین څخه څنګه دي ډیر لرې پراته دي. دغه اوسطونه دي چې دي، یا په بل عبارت مونږ داسې هم ویلی شو چې په هغه صورتونو کې چې سیمپل مین له اصلي مین څخه لرې پروت وي، په هغې کې مونږ ته ویریانس چې دی سیمپل ویریانس دا ډیر کوچنی په لاس راځي. بله خبره چې مونږ ته دلته پکې ښکاري هغه دا چې په دې ګراف کې مونږ ګورو چې سور رنگ ته چې کوم نقطې دي دا د کوچنیو نمونو لپاره دي او کوم چې په شین رنگ کې دي دا د لویو نمونو لپاره دي. او همدا وجه ده چې دغه برخې چې تاسو ګورئ دا دې ته مونږ ټیل برخې یا د لکۍ برخې وایو. دلته چې دي اکثره نقطې چې دي دا د په سور رنگ کې دي، دلته هم او دلته هم، خو په مقابل کې بیا هغه شین رنگ کې چې کومې نقطې دي هغه اکثره په دغه ځای کې پرتې دي. دلته سرې نقطې هم ورسره شته خو دواړه اکثره شین رنگ کې چې دي هغه دلته دي، ځکه د دې رنگ لږ څه بانجاني غوندې دي. خو په دې دواړو برخو کې چې دي ټولې نقطې یا اکثره نقطې چې دي هغه په سور رنگ کې دي. یو نیم پکې شین رنگ نقطه هم شته خو زیاتره پکې چې دي هغه په سور رنگ کې دي. معنا ده چې دلته کوچنی سیمپلې په دې ځای کې واقع دي، کوم چې مونږ ته دا معنا راکوي چې کله چې مونږ سره د سیمپل اندازه کوچنی وي نو دا مونږ ته د سیمپل مین او د سیمپل ویریانس ډیر خراب اټکل په لاس راکوي. دې ګراف ته راځو. دا بیخي مونږ د خبرې مغز ته رسوي. دلته مونږ ته ښیي چې که چیرې مونږ د سیمپل اندازه څو وي، دوه وي، یعنی کوچنی سیمپل واخلو او مونږ د دې بایسټ یا منحرف سیمپل ویریانس د دې محاسبه کوو، دا سیمپل ډیر زیاتې واخلو او بیا د دې اوسطونه د دې بایسټ سیمپل ویریانس دی اوسط راواخلو په پاپولیشن ویریانس باندې ویشنو، دا مونږ نیمایي 50% د
اصلي ویریانس تا یا پاپولیشن ویریانس تا ورنږدې کیږو. که چیرې سیمپل سایز درې شي نو دوه پر درې برخې د اصلي ویریانس ته ورنږدې کیږو. که چیرې د سیمپل سایز څلور ته ورسیږي دا درې پر څلور د اصلي ویریانس ته مونږ ورنږدې کیږو. نو دا خبره اوس مونږ په عمومي قاعده کې داسې کوو چې که چیرې مونږ بایسټ سیمپل ویریانس څخه کار اخلو نو مونږ پاپولیشن ویریانس ته نه ورنږدې کیږو، بلکې مونږ این منفی یو پر این ضرب د پاپولیشن ویریانس ته ورنږدې کیږو. دلته چې کله این دوه وو نو دا مونږ ته په لاس راغی یو پر دوه. کله چې این درې شو دې نه جوړیږي دوه پر درې. کله چې این څلور شو دې نه جوړیږي درې پر څلور. نو دا مونږ ته د پاپولیشن ویریانس منحرف اټکل پلاس راکوي یا بایسټ ایسټیمیټ آف پاپولیشن ویریانس پلاس راکوي. نو مونږ څنګه کولی شو چې دا انبایسډ یا نامنحرف کړو؟ نو که چیرې مونږ غواړو چې دغه د پاپولیشن ویریانس صحیح اټکل پلاس راشي، مونږ باید دغه په ان پر ان منفی یو کې ضرب کړو، ان پر ان منفی یو. نو دلته به داسې کار وشي چې دا به له دې سره ختم شي، ان به ان سره ختم شي، ان منفی یو د ان منفی یو سره ختمیږي. دلته به مونږ ته په لاس کې پاتې شي څه شی؟ پاپولیشن ویریانس، کوم چې د دې اټکل مونږ غواړو چې دا ترلاسه کړو. همدارنګه دلته به راشو دا ان له دې ان سره ختمیږي، دلته مونږ ته څه شی په لاس کې پاتې کیږي؟ دلته پاتې کیږي، دلته لیکو چې انبایسډ ایسټیمیټ فار پاپولیشن ویریانس، یعنی زمونږ د ټولنې لپاره نامنحرف ویریانس اټکل په لاس راغی. یا دې ته مونږ څه شی ویلی شو؟ انبایسډ سیمپل ویریانس، د نمونې نامنحرف ویریانس هم ورته وایو. او دا مساوي کیږي له څه سره؟ دا مساوي کیږي اوس به هغه عمومي شکل ته اوس مونږ ورسیږو. کیدای شي تاسو تر اوسه فکر کوو چې دا له کوم ځای نه مونږ ته په لاس راغلی. اوس ښایي چې د دې سیمولیشن په مرسته دا خبره تاسو ته روښانه شوې وي چې ولې په ان منفی یو باندې ویشو. نو لیکو چې هر یو ډیټا پوینټ د دې اوسط څخه مونږ څه شی کوو؟ تفاوت پیدا کوو، بیا مربع کوو، تقسیموي په څه باندې؟ ان منفی یو باندې. ان منفی یو نو د دې په مرسته دا مونږ لاسته راوړو.